د جلال آباد ښار په ومناهیه کې د سړک د جوړېدو پروژه دغه پروژه د ننګرهار ښاروالۍ تر چتر لاندې د ملګرو ملتونو د پراختیایي پروګرام یا یونفس د څه د پاسه 8 میلیونو افغانیو په ارزښت پیل شوه. د ښاروالۍ مسؤلین وایي په دغه پروژه کې د 315 متره په اوږدوالي په بېلابېلو سیمو کې په بېلابېلو اندازې پلانوالي سره د یوه سړک او تر څنګ یې د یوې ویالې جوړول شامل دي. مسؤلین زیاتوي د دغې پروژې موخه د بېوزله او بېروزګارو ته د کاري زمینې برابرول او ولس ته عامه خدمتونه ترسره کول دي. دی باندې تقریبا 8.2 میلیونه لګخ راځي. ټول تولې 315 متره دی، عرض په مختلفو برخو سره دی. د دغې پروژې اصلي هدف له یوې خوا غریبو خلکو ته د کاروبار زمینه برابرول دي، او د بلې خوا خپل ولس ته عامه خدمات ترسره کول. مسؤلینو د ورکړ شوو معلوماتو له مخې د 40 سلنه مېرمنو د ونډې په شتون سره به په دغه پروژه کې 100 نارینهو ته د کار زمینه هم برابره شي. د پروژې موده سره نوې ورځ ده، یعنې درې میاشتې. 100 نفره به تازه نفسه، او هغه څوک چې مستحق دي هغه ښاغلي زلمیان به په دې کې کار کوي، ورسره به 40% هغه بې سرپرسته او مستحق خوندې په دې کې برخه اخلي. په دغه پروژه کې په کار بو خلک بیا خوښ دي چې په کور دننه ورته د کار زمینه برابره شوه، تر څو له مخې د خپلې کورنۍ په پار یوه مړۍ حلاله نفقه پیدا کړي. موږ د ښاروالۍ نه ډېر خوشحاله یو، ډېره مننه ترې کوو. دلته موږ بېروزګاره ګرځېدو ډېر وخت خوشو، او ټول خلک په کار شو. الله دې څه ښه وکړي، او د دې نه موږ ډېر خوشحاله یو، کار هم ښه روان دی انشاءالله، او نور کارونه دې الله راولي. موږ بېروزګاره ګرځېدو چې دلته موږ له کارونه راغلو، او موږ نوره غوښتنه هم کوو چې دلته کارونه راشي. دي موږ نور وګړي بېکاره دي، او دا سړک دي موږ دپاره ډېر ښه ده چې موږ له پوخ شي. د سیمې د خلکو او مسؤلینو د معلوماتو له مخې دغه سړک څخه کابو 2000 کورنۍ ګټه پورته کوي، او وړاندې تر دې به د بارانونو پر مهال د سیمې خلک د ګڼو ستونزو سره مخامخ ول. چې دی په غرو کې و، یعنی جهادي کوو، جهادي په دوره کې نو دی داسې مسلکي داسې نه و درسره کړی چې یعنی اعداد نه و درسره کړی. دوه میاشتې کېږي موږ دلته په مسلکي برخه کې او اقتصادي برخه کې زده کړې ترسره کړې. موږ ولس ته ډاډ ورکوو چې موږ ستاسو په تر شا ولاړ یو. انشاءالله تر څو پورې زموږ په بدن کې یو وینه سا وي، انشاءالله موږ ستاسو ملاتړ کوو. د ښاروالۍ د مسؤلینو پر وینا سږکال جلال آباد ښار کې د ملګرو ملتونو د پراختیایي څانګې له لورې په بېلابېلو سیمو کې 450 غنیزه پروژې پلي کېږي، چې دغه پروژه هم د همدغو پروژو له جملې یوه ده. سباون ساحل، وحدت نیوز، ننګرهار.